العالم. زمان بودي زي الدالة اللي دشبه وكين نتصم لاستين عشان كاكتو لشبه ناس ده بس دا زي ميدالي وبس بس صار من موسى دالة زي شلوك ما زالو كمقبية ولاس مولا جنبي بريوزا زما جي لا زاده نوم ده په کمالي حسین کاله کې پاتې کېږم او زما د دې بیماری چې ده نو دا ډېر وخت نه ده خو مثال حاجي صاحب دته زړه تکلیف دی زړه د والونو ډاکټر کمپلیکس ته مې بوتلې وه هغه ته یې راته وویلې چې یاره د ده علاج د اپریشن نه غیر ناممکن دی هغه بیا موږ الارش ته راولېږلو او الارش کې راته ټیسټونه ولیکل ټوله بله ورځ هم چې کوم ټیسټ موږ کړی دی هغه هم راته 16,000 روپۍ باندې ویلې وو او دا هر څه چې دي دا د دې باندې موږ پوه یو چې د ده د وتو کالونه دا بیماري ده خران وایي چې د ده زړه د والونو مسله ده د ده زړه ته هغه وایینه نه پاس کېږي او بل دا ده چې د ده د اینه د دغې وجه باندې سیوا کېږي چې د ده د اینه زړه نه پاس کېږي والونه بند دي او یو یې په زړه کې معمولي سوری دغه رونده کار کړی دی چې د کلي ډاکټر له ما وروسته دی او هغه موجوده د وی ورکړی دی نور زموږ د غټ ډاکټر وس نه کوي ستران وایي چې والی د 4,00,000 نه والی 4.5-5 لکه روپۍ پورې به په دې باندې خرچه راځي زموږ هېڅ وس نشته چې دغه دیاړي کوو د ده درې رونه نور دي او درې څلورې خویندې دي بس د هغوی دغه پالنه پ کېږي نور زموږ هېڅ وسیله نشته دیاړي کوو کله ټماټر خرڅو کله پردی رشخه چلو دغه 5-6 روپۍ ورځ پکې پاتې کېږي یا 1,50,000 وایو چې موږ سره د پاکستان حکومت یا کوم خلک چې د زکات مستحق وي هغوی د دغه زکات ورکوي یا هغوی یو خدایي خدمت کوي چې هغوی موږ سره په دې کې پوره مرسته وکړي او موږ پرې د ماشوم د علاج ولې چې دا ماشوم موږ ته بار بار جاړي چې زما اپریشن وکړي چې ما خدای پاک روغ کړي او زموږ په وسن راځي موږ ټول کورو سره پریشان امیر صاحب سره رابطه شوې وه بیا الیکشن نه مخکې هغه وویل چې موږ به کوو کوو هغه کولو کې دا ده چې بیا وروسته موږ سینیټر صاحب سره هم سره رابطه وکړله هغه هم راته وویل چې الیکشن نه وروسته به زه دا کوم خو په کولو کولو کې دا ده چې ماشوم دې اندازې ته ورسېده چې ستاسو په مخ کې دغه د خپې او لاسونه اړه کېږي او د ګرځېدو نه ووته نو موږ د مجبورۍ نه الارچ هسپتال ته یو بس نشته دی دا اوس دا مخکې دا کوم ټیسټونه چې موږ وکړل چې دا موږ قرضه راواخیستله اوس موږ په دې پریشانۍ کې چې موږ به دې بچو له رزق ګټو رزق الله پاک ورکوي خو موږ به دوی له رزق ګټو او که موږ به له زه دا قرضه خلاصو.